السلام عليكم ډيري کوډلي کلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل باندې تاسو ته فور ریکارډینګ کوو د خیر سره موجود یو خلیل پټی کې په خلیل پټی کې تاسو ته غوډیدل شي دغه کوم چونه چې اچي دل شوی د پدغه ځای کې د مومای مو سره شوته ویلور د دې خبرې کې دی په غو باندې خدا لیر ده دې دې مزکی نو دې خرسي او دې پلا چې کومه ده مومای سومه مدلې د مزکا دا یی دا کار پر د مونږ سچیان می مرلی دا چیان می مرلی خو شه کنه دې کې ما نصیر لزه ور کو په دې لانجوا هم سپا کو ها او دا شاته نه دا دیوال دې نه ملس مرلی رستو نور دا دیوال کو مونږ تاریخ نو واغستا ها او سې دیری لم خپلې سور کا او دې کې اس لانجا ما انجنشته بس صرف دا زمون خرصول غواړي کو سو ک نیم غواړي او ک سو ټول غواړي دا مونږ ته ان شاء الله مونږ ور کو خپسې مواره خپل تسلی بو کی دا به مونږ لږ تا برابر کی پم ها او دا هم زکه چې مخامخ لیدل شي دا بورډر چې تاسو لګولې کنه او جی اډینا شاته نور هم زکه شته او شاته لس مرلې دا سیده سیده او دا چې سومره دا سومره مرلې دا دې خو چې دا ټوله چې کوم دا سر نه والي 96 مرلې خو 96 مرلې دا ها مخ کې بدر ډیر لانجه و سید دې لانجه غیل هم زمکه خپل ورک طارق لم خپل ورک دا زمونږ ایسو شو ها زاج مل خټک زه خبرې کوم ها خوش سلی خانی ما ترکانانو مالی ما زمان دنی کز ما کوا دا ترکانانو مالی کم طول منگ پی جنی خوشو کنا صحیح دا لان دی زنگا سلی خانی کم دیر از ما کوا منگا خرسا کوا دا منگا مدام خرسو انشاءاللہ پا دی مانی بدا سو سو نسیس لانجا گئی دا عرص منزی موارو انتقال دا انتقال دی پوخ انتقال بدر کوا دا دل تا کم از ما که خرشوی دا پشتامونو خرشوی صحیح من بطال پوخ انتقال در کوا صحیح اس که سو که رابطه که وانا غوالی ممجی نمبر ده سده؟ زمان نمبر ده 0-300-583-78-47 یو زده بیا پکیز بیا شد کنید 0-300-583-78-47 از تا سه ده ممجی سه رابطه که ولی شد و ده امزکا بانی دم آتا ویش کنید ده دم زکا خرصواما و که ده نیرد بانی تبیر کلو و باز دقا سری نیز البانی مماسا ملاقاتو شدل دکی او دا خبره تاسو ته مې خاص کوو چې تاسو سره خبره شیر شي دا هم ځکه دا خدید پټی تاسو ټول لیدلې د دې سایډ باندې خدید پټی مو لیدلې ده او لاره دغه سایډ ته دی پوسټ راته دا ځای چې نیمه تونه پکې شوې دي سړي جنگ جګړې خبره پکې چې نشته ده دا سینه ممجی بالکل دا سینه ها نه بس څوک رابطه کا ونه غوړي ممجی نمبر پکې خیر په سکرین باندې به تولې کوم او زبانی مغه وي ډیره مننه هر ځای کې چې خوشحاله بود اوسئ السلام علیکم